باب ما جاء في النهي عن البول قائما. البول قائما جائز عند بعض العلماء مطلقا، وإليه ذهب سعيد بن المسيب وعروة بن الزبير وأحمد، فهؤلاء يجوزون البول قائما، وحرام مطلقا عند الظواهر. الظواهر يقولون البول قائما حرام، وأما مالك فقال البول قائما جائز بشرط ألا يتلوث ثيابه. دیو سڑی یقینی چھے دے بولاڑی وڑا بول کو موزما جامع نپلی تیگی رشاشات او ساس کی دمیتیاز زما پا قدمینو یا زما پا جامو نرازی نبیا جائز دے. و الا فمکروہن، یعنی ان خاف الرجل حینما هو یبول قائما و یخاف على تلوث ثیابه برشاشات البول، ففي هذه الحالة البول قائما مكروه. وأما الجمهور فذهبوا إلى أن البول قائما مكروه تنزيهي بدون العذر. وأما إذا كان الرجل معذورا في مقبضه وجع أو في ركبته وجع ولا يستطيع أن يجلس فيجوز له البول قائما. دا سڑی زنگون کی درد دے یا دا زنگون دا ننی طرف کی دانا دا آغی تا معبض وی دا دی رکبی بالمقابل لاندینی طرف تا معبض وی پا معبض کی دانا دا یا رکبہ کی درد دے کی ناستے نشی نجمہور وی دا جائز دے. یعنی ذهب الجمهور الى ان البول قائما مكروه تنزيهي وحالة العذر جائز بدون الكراهة. وهناك روايتان، رواية عائشة ان ام المؤمنين يروي لنا ان النبي عليه السلام ما بال قائما قط بل كان يبول جالسا، وهناك رواية اخرى بأن النبي عليه السلام بال قائما، ففي هاتين الروايتين تعارض. رواية عائشة تدل على أن النبي عليه السلام لم يبل في حياته قائما قط، وفي رواية أخرى أنه بال قائما. فالعلماء يقولون أن أم المؤمنين عائشة تبين حالة النبي عليه السلام في بيتها، فالنبي عليه السلام لم يبل في البيت قائما. وأما ما يروي صحابي بأنه بال قائما فذلك خارج البيت فلا تعارض. در تناقض هشت وحدة شرط دا، وحدة موضوع محمول مكة، وحدة شرط إضافة جزء وكل قوة فلست آخر در زمان. أم المؤمنين يقول لم يبل في بيته، والصحابي يقول بال خارج بيته فلا تعارض، لا تعارض بين الروايتين. أو أن بول النبي عليه السلام قائما لأجل العذر، لأجل العذر، وفي حالة العذر يجوز البول قائما، فلا تعارض بين الروايتين. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك هو شريك بن عبد الله وهو قاضي الكوفة عن المقدام بن شريح نبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت من حدثكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبول قائما فلا تصدقوه، ما كان يبول إلا قاعدا. فأم المؤمنين تبين عادة النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، عادة النبي عليه السلام البول جالسا، فالأم المؤمنين تروي لنا حالة النبي صلى الله عليه وسلم في بيته. وأما ما روي عنه أنه بال قائما فذلك خارج البيت. ف
فعادة النبي عليه السلام المستمرة عدم البول قائما، وأما ما روى الصحابي فذلك في يوم من الأيام، والبول قائما في يوم من الأيام لا تنافي عادة النبي عليه السلام، فكانت عادته المستمرة أنه ما كان يبول إلا جالسا، فلا تعارض بين الروايتين، يعني أن واقعة البول قائما واقعة جزئية، هذه واقعة جزئية وإذا محمولة على العذر أن النبي عليه السلام كان يبول قائما، فلا تصدقوه ما كان يبول إلا قاعدا. وفي الباب عن عمر وبريدة وعبد الرحمن بن حسنة، حديث عائشة أحسن شيء في الباب وأصح، وحديث عمر إنما روي من حديث عبد الكريم بن أبي المخارق النافع عن ابن عمر عن عمر قال رآني النبي عليه السلام وأنا أبول قائما. عمر يروي لنا عادته بأنه كان يبول قائما، فقال يا عمر لا تبول قائما، فما بلت قائما بعد. لما نهاني النبي عليه السلام أن البول قائما فامتثلت أمر النبي فما بلت بعد نهيه عن البول قائما، ما بلت إلا جالسا، ما بلت قائما قط. وإنما رفع هذا الحديث عبد الكريم ابن أبي المخارق وهو ضعيف عند الحديث، ضعفه أيوب السختياني وتكلم فيه. ورواه عبد الله النافع عن ابن عمر قال قال عمر ما بلت قائما منذ أسلمت، لما نهاه النبي عليه السلام فما بال. وهذا صح من حديث عبد الكريم، وحديث بريدة في هذا غير محفوظ. ومعنى النهي عن البول قائما على التأديب، يعني مكروه تنزيهي لا على التحريم. وقد روى عن عبد الله بن مسعود قال إن من الجفاء أن تبول وأنت قائم. الرجل الذي يبول قائما فهو جافي أي بدوي، أن الجفاء عبارة عن قسوة القلب، فالرجل القاسي القلب هو خال عن التأدب، فمن شان الأديب أن لا يبول قائما. إن من الجفاء، يعني هذا أمر بعيد من الإنصاف، الجفاء ضد الوفاء. باب الرصد في ذلك. وبه قال حدثنا هنات قال حدثنا وكيع الأعمش هو سليمان بن مهران. الأعمش في الروايات هو سليمان بن مهران عن أبي وائل عن حذيفة أن النبي عليه السلام أتى سباتة قوم، أتى سباتة قوم، السباتة القناصة، الموضع الذي يلقي فيها الناس القمامات، غندقي خذلي مذلي شخلكم تغرذي أغيت سباتم ويغيت قناصم وي ديران ديران. إضافة سباتة إلى قوم الإضافة لأدنى ملابسة، هذه السباتة كان لجميع الناس، فالسباتات ملك مشترك لجميع الناس، فبال عليها قائما، وذلك لعدم موضع الجلوس، لم يكن هناك موضع يجلس فيه الرجل، لأن جميع المواضع كانت ملطخة بالنجاسات. يوديران چ تمام قاذورات پدم کا پراتی سنگ سڑے التکینی کہ کینی جامے دی پلیتی کی مجبورن پوالا لبانی بسڑے چ کمدن واڑ بول کئی چلان دی دکے نہ ستو دے نیوی یا بارانی او دا ٹول نجاسات لوند شیوی وی نیو سڑے مجبورے چ دکے نہ ستو دے نیوی او یا دا چ دا پیغمبر علیہ السلام پما بس کے درد د زنگون مقابلہ کے دننی طرف تا ما ابز وئی. وعلى كل حال بعضهم بال قائما لعدم موضع الجلوس،
او اجتنابا عن النجاسة او لوجع في مأبذه مأبذ بدوات سرا ددي زنگون بالمقابل دنني زيت مأبذ وي اغد ایک در رسول اللہ مبارک دردو ذکا حاکم و بے حقی دارا نقل کئی لوجع فی مأبذه دا حاکم پر روایت کے دا بے حقی پر روایت کے دا لوجع فی مأبذه دا رسول اللہ پا مأبذ کی چکم دنو تکلیفو یا دا چی بیانا للجواز عند الضرورت یو سڑیک پا ولارا وارا بول کئی نو دا جائز دی نہ پتہ ہو لگے چھ نہیں نہیں تنزیہ دا نہیں نہیں تنزیہ دا کہ امام ترمذی وہی علی التادیب لا علی التحریم علی التادیب مانا دا چھ دا مکروہ تنزیہ دی مکروہ تنزیہ بعد وہی نہ دا ملا دا درد پر علاج دے کدے او طالب پملا کے درد نو دے دی پوالاڑ بانی واڑ بولو کی کہ دے شی دا پمسانہ کسے گٹائی وی او بول قائمن من اگر گیٹائی بوزی دا چا گیٹائی جوی نو دا غیر درد بے املا کے محسوسی گی نو دا املا دا درد دا پارا با دے اتبا علاج خیچ پا والاڑا بانی والا بولو کا نو اگر درد بدی سر لرشی نو علماء مختلف توجیحات کیسو کوئی لے آدم موضع الجلوس صبح تا طول ملتخ بن نجاسات و دکین استو زینو یا دا پیغمبر علیہ السلام مابض کے دردو یا بیان للجواز یا لوجع فی صلبہ پشا کی تکلیف دا غید وجن علاجن او تحاوی بلا وجہ بیانے اگر دیران مخروطی شکل کے ہو دیران دا سوچا تو چلو دیران او دل تسڑے کی نی او وڑا بول پی نو وڑا بول پی بیا رازی بعد از میں کہا ہوا رہا نہیں ہمیشہ دا پارا وڑا بول چکیا نو پڑا بکی نا چی اگا وڑا بول بائی گی در نا پلا بعدی طالب خیال نہیں کینی او برا ڈبائی اگا ٹول چی ہمیں رستو نہیں دے آسمان تا گوری او ٹولی اگا پیتیا در اگلی لمن ممنی ورطا ٹول اگا اندکڑی نو وڑا بول چکیا دا سیزا کے کینا چی تو اوچا تیا وڑا بول بل طرف تلار شو بائی گی ندل لکی دا کینا ستو دینو اگا دیران مخروطی شکلو ڈکو کہ ناستے اگر وڑو بولو واپس راتو احتمالو علامہ تحاوی اگر دا چکم دنو توجیہ کئی والا کل حال پیغمبر علیہ السلام بول قائمن کڑی دی دا سو جنا مختلف وجوہات علماء بیانے فاتیتہو بی وضوئن دگی وجنا دا امسا گردول دان سر سنت تی چیزوان سڑے وم دان سر امسا گردے اگر امسا چی دا غی پسر کے شلمی ذکر دا غیلوی فیدہ دادا کہ یوزمہ کا سخت ہے نا پا دا غشل با نسپا گو گزارا ورکا نا غزمہ کا با اش لیگی نا غ بول با جذب کئی پا سخت ازمہ کا چی سڑے وڑا بول کئی غا پی بیارا دی و ساس کی را دی دا وڑو بولو رشاشات را دی نا پا مشرانو با دان سرا میشہ دا سی امسا گردولا چی دا غی پسر کے با سنبوا دا غی یولوی فیدہ اگز مکہ کچکول از مکہ بے دودری دلوال روالا او بیا بکین استو وڑا بول بیوکو ولی فیہا مآرب اخرى وما تلک بی یمینک یا موسیٰ قال ہی عصایا توکو علیہا و اہش بها علا غنمی و بیاوی ولی فیہا مآرب اخرى نور پک بلا حاجتو ندی شپون پچکا باندی دا ونن پانے رو سنڈی بی دوتا دا پکے بلا فائدہ دا شپون پہ استو مانتیا مباسی چکاور سروی این آسا ہے چکاور سروی نستو مانتیا پہ مباسی پا دی طریقے سرم استو مانتیا ہو دی اور دیرے دی ترخون کے دا سور کی دا سیرہ مباسی اور پا دی بانے ملا نیغا کی پورا پا دی پورا ملا پورا وردشت ہے پا دی طریقہ اور کہ نوری دا بردست نوید رو سادر پہ واچو پورا سور دا تکی دا سکون اگا سر پہ پٹی سپے پہ باقی دا شڑلے شی مار پہ وجلے شی لڑم پہ وجلے شی او کم دورے نو خلق بدر ندان بچ کئی چلکا بیمار دے بچر تب دو لگم انو گر دیگی ارے بدر باندے رحم کئی سبلا دیر فیدی دی پکی او العصا لمن عصا العصا نورانی بات کئی او دوڑا بے وقت پلا بسم چی چرتا ڈبی
التدبی العصا لمن عصا نو بلا فیدی دی ما در تا یو فیدہ دادا چی داغی پسر کسن بی نو دا وڑو بولو دا پاردان تا دے کچا کول شے کچا دے کی میتیا دے دا سی بی چی اغساس کی با اغزمک منجذب کئی ستا کپڑو تا بخطر نی والا کل حال نو علامہ تحاوی وی چی اغس دیران مخروطی شکل کیو دا وڑو بولو دا واپس راتنو خطرو دا کیناستو دینو نو مجبوراً رسول اللہ مبارک ادری دو فاتیتو بی وضوء ما رسول اللہ تا داو دس لو خیرالو وضوء پا فتحی دا واو سرا الاناء اللذی فیه ماء للوضوء الوضوء بضم الواو مصدر و بفتح الواو اناء فیه ماء للوضوء و بکسر الواو لا الوضوء الماء الذي يتوضأ به وبكسر الواء الإناء الذي في ماء للوضوء فذهبت لأتأخر عنه تأدبا فدعاني حتى كنت عند عقبيه رسول الله بارك وي ما پس شاعت ادريگا چه خلق تپت لگي چه پیغمبر علیہ الصلاة والسلام وڑو بولو تناسل سوك بدر رسول الله مختن تیریگی ہمیشہ چیو سڑے واڑو بول کئی او سترنی او عام رہ گزری نو دا وڑو بولو کون کی نرست ادری گا نو خلق با بیا مخی تن تیری گا وی لکا دا سڑے واڑو بول کئی دا رست دی دا پارا والار دے چرے ور تا پا مندلا دا پردی شی پردی فتوضا و مسحالا خفیه فتوضا شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ دا گسی ہو دے کہ واڑو بول کول ما تیوی تا ما تشاہتا ادری گا چراتن کی تا پتہ لگی نو گوری بچیر دا سڑے ناس دا اگا مخی تا بنا تیری گی امولنا سنجان سید دے اللہ بخی پا مدینہ منورا کی روانو ور تسخ وارو بول ورا لگا زینو بسونو میں دیو بس تکینا بیارا میں تکینا دا بدی شاہ تا ادری کم غم مکوا نو دکا خلق کوئی گنو بیا کوشش کئی لری تیری گی نو دا ضرورت تا وجہ ہے او سڑے دا وارو بولو کہ ان کی سر رستو شاہ تا ادری دیشی رسول اللہ مبارک ورتے دا مارو ستودری گا وما سحالا خفے رسول اللہ او دسم کو او پا موضوع بانے مسا مکڑلا شیعگان مسال الخفین نمانی دا مسال برستو راشی اگئی غسل در اجلینم نمانی شیعگان خپی نوین دی ای پا خپو بانے مسا کئی اگئی ارجلی کم وی یا ایوہ الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم و ایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم اغي ودا ارجلكم برؤوسكم ما نعتفت لو وظيفه سر مسدا لو وظيفه خقوم چکم نو غ مسحدا چگان پخوم مسکی ای پنه من خپی ویندل نشتا او اغي مسا على الخفين نمني اغي وي مسا على الرجلين دا مسا على الخفين ندا دغه وجنه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایل چه ثلاثه من الايمان دا ایمان دری نخی دی ان تفضل شیخین چی شیخین افضل صحابہ منی ابو بکر و عمر دا افضل صحابہ دی و تحب الخطنین چی دا رسول اللہ دا دوارو زمانو سر مینہ ساتے حضرت عثمان او دا حضرت علی دوارو سر شیعگان حضرت عثمان تا بدرد وی او و تمسح علا الخفین چی پا خفینو مانے مسم کے شیعگانو کی دا دری وارا خبری ندی موجودی نو دی وجنه امام مالک امام ابو حنیفه دا داسی شیعگانو دا کفر قائل دے چه داسی قسمه شیعگان اگا کافران دی چه کم کسان مسال الخفین نمانی او شیخین افضل نمانی او دا حضرت عثمان سر محبت نکی امام مالک بخپلا دا مانے کی پا شیعگانو دا کفر فتولا گولی وا نو دل لکی چه دا سپاہ صحابہ ورکلا چگی کش ہاں کافر کافر شیعہ کافر دا دا امام مالک نا دا خبر مروی دا ذکر چکم صحابہ اگا عشرہ مبشرہو کی دی اگئی که خلفائے راشدینم دی او دا اگئی قائل ندی بلکہ دا حضرت ابو بکر و دو عمر بارک جبا جبا خبری کئی او دا قرآن محرف و مبدل منی او ازواج متحراتو کے بعد بی بیانو تسخت کندلی کئی نو دی وجنے میں مالک پلا زمانہ کہ دی باندے دا کفر فتوہ لگولی خیر فتوضا و مسحا لا خفیہ قال ابو عیسیٰ و سمعت الجارود
يقول سمعت وكيا يحدث بهذا الحديث عن الأعمش. أعمش إمام أبو حنيفة أستاذ ده في الحديث أو شاگرد ده في مسائل فقهية مسألة برالة نو أعمش بدا إمام سيبنا تبوس كولو دا مسألة سنگا دا إمام سيبورتو دا مسألة دا سيدا وي دليل سيدا وي تاچه ما تبارون كم حديث ويلو دا دا غينا مستنبط دا كرا دا دا غينا مستنبط دا نو أعمش بوي جي أنتم الاتباء ونحن السيادلة تاسو طبيباني اي او منگا دوا فروش منگا صرف حديث بيانو او دا حديثونا استنباطات دا دا امام مجتهدين وكار دي امام ترمذي چه امام دي اغا وي فقهاء پا مانا دا حديث باني خفوئي گرا بشي در تدا عبارت امام ترمذي چه امام دا روایاتو دي يو دي كي وي فقهاء اعلم الناس بمعاني الحديث فقهت دا دير اوچتا درجة دا دا محدث را دا فقیح درجة چه کمدن اغا اوچتا دي ذكا امام ترمذي أغوي الفقهاء عالم الناس بمعاني الحديث نو أعمش شك نشتا چنه امام صاحب استاد ده پا روایاتو کی لیکن پا مسائلو کی شاگرد ده أغوي ثم قال وكي هذا صح حديث روي عن النبي صلى الله عليه وسلم وسمعت أبا عمار الحسين ابن حريث يقول سمعت وكيا فذكر نحوه وهكذا روى منصور وعبيدة الزبي عن أبي وائل عن حذيفة مثل رواية الأعمش وروى حماد بن أبي سليمان وعاصم بن بهدلة عن وائل عن المغيرة ابن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث أبي وائل عن حذيفة صح وقد رخص قوم من أهل العلم في البول قائما قال أبو عيسى وعبيدة و أبي بن عمرو السلماني روان هو إبراهيم النخعي وعبيدة من كبار التابعين يروى عن عبيدة أنه قال أسلمت قبل وفاة النبي عليه السلام بسنتين در رسول الله بارك در وفاة دو قال مخي ما چکم دنو اسلام را للو لیکن در رسول الله سره ملاقات ندشو ندک تابعی ده وعبيدة الزبي صاحب إبراهيم هو دابل عبيدة ده عبيدة بن معتب الذبي ويقنى باب الكريم باب ما جاء في الاستطارة عند الحاجة يو طالب قضى حاجات تذي او زنگلت کی روان دے نو پدان ماني بسادر چاہی ذکر سطر دا عورت لازم دے لیکن کدے او سڑی سادر نیو کینیو مجبور دے نو بیادا لمن علو چتوچ زمکی تنیز دوشی زمکی تنیز دوشی نو لمن پا خاص طریقہ بانی اوچھتا کا ذکر ضرورت باشد روا باشد کہ لمن نو چھتے خو لمن دے ٹولا پا قادرات و خرابی گی ضرورت باشد روا باشد او از ضروریو یتقدر بے قدر کلا چزمکے تسڑے نی دوشی نو لمن دے پورتا کئی مخ کے نا دے لمن نا پورتا کئی ذکر ضرورت ہم پدا گا وقت کے دے عن انس قال كان النبي عليه السلام اذا اراد الحاجه لم يرفع صوبه للتستر لم يرفع صوبه حتى يدنو من الارض لدينا دو مسلي مستنبط في الضروريات تبيح المحظورات الضرورات تبيح المحظورات او دوما مسلا ضروري يتقدر بقدر الضروره ويا يجوز كشف العورة للضرورة وهكذا يجوز كشف العورة لضرورة العلاج يو سڑي غريب ناجوڑ دي او علاج كي نو مجبوراً بي عورت سرگن دي دي او سڑي بواسير دي نو بواسير چه دي او داغي اپریشن كي خو داکتران ما قد لازمان گوري نو ضرورت باشد روا باشد ضرورت باشد روا باشد یا بلا بیماری دا پا ذکر کی یا پا بل دے کی پا دوبر کی نو ڈاکٹر اگا دے بیا کتیشی یعنی یجوز کشف العورت للعلاج دا علاج دا پارا اذا اراد الحاجت لم يرفع صوبه حتى يدنو من الارض قال ابو اسرحا قدر و محمد بن ربیعت پختانا خی پدان مانی سادر واچے پختانا چی پا سحرا کی
قضاء حاجت کئی نو دے سادر دیر لویا فائدہ دا قدان مانی سادر ہوا چاہی پنجاب کی دا کسی نشتا پنجاب کی دقسی پدان مانی لمنو چا تکڑی او ناس دی پنجاب کی دا پاتی شوی ملا ہو رو دے دا انو کی سڑی تا شرم ور دی بلکہ کلا نا کلا چو سڑے سگرٹس کی او سرگٹی مڈشی نو دوبرے بانی برس دگنی ولی دا کسروانی ارداز سگرٹ کھولو گرا کجی دا اخبر سگرٹ پیولا گو ما نا پاکستانات اخکاری او باقیدہ دا غسی ناس دی یو سڑی وید دو دل شرمی گم کال کی پنجاب تا ورش منو دا خپل وطن دا تیم پدان سادر و چم طول خان دی چی دا خیمہ چا چولی دا دا پا خیمہ کی سوکتے دا کئی او چی وطن ترا سم خیال بینی دے مجھوڑی لاہور دا رکلی کی دا گا سکینم خلق ویو دا سو پنجابے بے اکال کی دو دل شرمی گم عدد سی یو سڑے نو دیو جنہ دا پختنو دا سادرم دیر لوی دا غیرت نخدا پختون سادر سر سم را دن رکاری او بل پٹکے پٹکے دا مولا نخدا پٹکی نے بغیر دا طالبان دم را سپخ کاری دا دوری والا خپکی گئی ما مخ کے با بلا افغانیان پرات دے دورا کیو دا دران سپین پٹکی بے والی سم را خون بے کولو دا دوری طالب بے دا نوڑو کی الک الک دا دوری طالب پٹکی سر دا ندت کا علامہ متیجان العرب تا جسڑی پسر بدخکاری مولام چھ ٹوپئی پسری دا کراچاری مولیان قندار تتلو نو طالبان وی دا سوک تی دا وی دا دی دا خلقی خ خلقی دا گری ساتلی دا دا کپنو خلق کاری گی اگر بلوار مولیان خکاری وی نکا مولیان ونو خولی بے پسر نوی دستار بے پسرو کنا دستارو نی نشتا یا چا مولانا رشید احمد تو نگه بیا تر عمر پور پٹکے والو ویارا ٹھیک تا دا مولا نخ پا پٹکی دا اسی ویم تاسو سمرا کسان ناسی قسم دا که ذرا روب موی او چه دا سم دا سٹیرنگ ہونے گھٹ پٹکے پروتی پسر سمرا خون کئی اللہ اکبر دان پٹکی سر عادت کئی ما شمان خکارے والا کل حال دا ہر سیز دا پارا بیلا بیلا چکم دنو نخی علامائم تی جانو العرب وروا وروا وكيع وابو يحيى الحماني كم دي حتى يدنو من الارض هكذا روى محمد بن ربيعه عن الاعمش عن انس هذا الحديث وروا وكيع وابو يحيى الحماني عن الاعمش قال قال ابن عمر كان النبي عليه السلام اذا اراد الحاجه لم يرفع ثوبه حتى يدنو من الارض وكلا الحديثين مرسل تدور حديثنا مرسل يوم مرسل اصطلاحي ده او يوم مرسل لغوي ده المرسل اللغوي هو المنقطع اذا سقط راو في موضع من المواضع فهذا هو المرسل اللغوي المرسل اللغوي والمنقطع كلاهما مترادفان واما المرسل الاصطلاحي فهو ما سقط فيه الصحابي قال انس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا قال الحسن البصري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا مرسل ذكى حسن رسول الله ذكى تله او چه قال الحسن قال انس دا اس مرفوش اذا سقطت الصحابي من السند فهذا هو المرسل الاصطلاحي مرسل اصطلاحي غيتو جدا صحابي نم پک ذکر نکی قال الحسن قال النبي صلى الله عليه وسلم حسن خدا رسول الله نه دی اوردلی حسن خدا نسنا یاد سمور ابن جندب نا یاد بل صحابی نا اوری نو مرسل اصطلاحي غيتو ما سقط في الصحابي او مرسل لغوی غیت ہوئی چاہیے کہ نفس انقطاع راغلی دل کے مراد دا مرسل منقطع دے دکا صحابی پک مذکور دے ویقال لم يسمع الاعمش من انس اعمش دا انس نہ دا روایت نہ دے اور دلے پدی بان اعتراض دے چے اعمش ورتا ولی وئی اللہ تعالی خو من کئی ولا تنابذو بالالقاب یو سڑی تناکار لقب مالا آمش خواغی توی لکی دیشی چی دا چا پسترگو کی چیخی وی چوخن منگا ورطا چوخن وایو
دا چا پسترو کې چې عیب نو عرب هغه ته اعمش وی، او دا خو تنابز بالالقاب ده. نو علما د هغې جواب کوي چې دا للتعارف ته، دا للتنابز نه ده. اعمشونه ډیر دي، هلکه کم اعمش چې سترګې خوږوي هغه اعمش یادو. نو دلته کې دا اعمش دا لفظ راړل دا تنابز بالالقاب نه ده، بلکې دا للتعارف. لکه یو صحابي ګوړي او ته وایې عن زید الاعرج عن زید الاصم عن حمید الطویل، نو کله نا کله یو صفت د امتیاز د پاره راځي په دغه نوم باندې ګڼ کسانی، نو د امتیاز د پاره بیا دا تنابز بالالقاب نه ده. من انس ولا من احد من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم وقد نظر الى انس بن مالک حضرت اعمش، حضرت انس ته صرف کتلی دي چې موږ یې کولو، او روایت تینه نه ده مروی. قال رایت یصلی فذکرانو حکایتا فی الصلاۃ، والاعمش اسمه سلیمان بن مهران ابو محمد الکاهلی وهو مولا لهم. دته چې الکاهلی وای دی د کاهل قبیلی نه ده، دا نسبت ته نسب نه ده، بلکې دا نسبت ته موالات ده. دے دا گئی آزاد کردہ شدہ غلام دے، دی نسبت تا نسبت تا موالات ہوئی، نسبت تا موالات یعنی مولا دا طاقت دے. دی بنی کاہل لگی دلیو دے آزاد کرو. وہو مولا لہم قال الامش کان ابی حمیلا، آمش ہوئی دا ما پلار دا حمیلو، خلق دا دار الحرب نرال لیو. حمیل اگا ما شمتا ہوئی چې یو سړی یې په لاره کې بیا مومي او خپل کور ته بوزي، یعنی محمول من دار الحرب الى دار الاسلام. زما پلار وړوکی چا د دار حرب نه راوستی و. فورثه مسروق، بیا مسروق هغه وارث ګرځولی و. مسروق ابن الاجدع دا ډیر لوی تابعی دی، هغه ته مسله راله چې لکه دغه مهران د خپلې مور نه میراث وړی شي. یوه ښځم د دار حرب نه راغلی وه، او چا دا وړوکی ماشوم هم راوستی و. نو هغه ښځه مړه شوه، نو هلکه دغه مهران د هغې نه میراث وړی شي، ځکه هغې ښځې ویلي وو دا زما زوی دی. هغه وی او دی میراث وړی شي، ځکه هغې ښځې پې دعوه کړې وه چې دا زما بچی دی. نو په دې صورت کې چې یو ماشوم د دار حرب نه چا راوستی وي، او یو زنانه هم د دار حرب نه راغلی وي، او دا زنانه په دغه ماشوم باندې دعوه وکړي چې دا زما بچی دی، نو په دې کې دوه مذهبه دي. بعضې وایي نسب په دعوه د ښځې ثابتېږي، بعضې وایي نه ثابتېږي. څوک چې د دې قایله دي چې نسب ثابتېږي، هغې په دې دلیل نیسي. فورثه مسروق، مسروق لوی مولاو، هغه ته مسله ورال، نو هغه وی میراث وړی شي. دې میراث چې کوم دنه وړی شي، او د احنافو په نظ باندې د یو ښځې په شهادت نسب نه ثابتېږي. احناف د حضرت عمر په فتوا باندې عمل کوي. حضرت عمر ته دغسې یو مسله راغلی وه، نو حضرت عمر هغه وویل چې نه، نسب په دې باندې نه ثابتېږي. نو امام ابو حنیفه په فتوا د عمر، او یقینا د عمر فتوا د یو تابعی د فتوې نه هغه زیاته مضبوطه ده. فورثه مسروق، مسروق دا ډیر لوی تابعی دی. او مسروق ته ولې مسروق وایي؟ ډېم وړوکیو نه چا پټ کړو، وړوکیو نه چا پټ کړو، ځکه ورته مسروق وایي. والا کل حال آمش پخپله وایي چې زما پلار د دار کفر نه خلکو روچت کړو، او بیا یوه ښځه د دار حرب نه راغلی وه، او هغې بیا زما په پلار باندې دعوه وکړه چې دا خو زما بچی دی، او بیا هغه ښځه مړه شوه. مسله مسروق ته مسروق وایي، میراث ته وړی شي. لیکن ما درته وایي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې نسب د ښځې په یو دعوه باندې نه ثابتېږي، په کار دا ده چې دوه گواهان گواهی ورنه کړي، یا رجل و امرأتان. بابو ما جا، بس تا تمرا کافی ہو.